کې د مانې راي کلی وسیدونکو او شامدار مينوم دي دا ورکول باندې بچ کم دي دا ساري مارو سرول دا ګډي بي سين دا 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 با جوړول بیا چلو شو بیا سبق وي دا غو وي بیا د دې خټه نه کم دي نه جوړو نو خټه کې دا غني خو مټه خټه جوړ کو په مټه خټه کې ان دا اغه نه بیا جوړو کیږي دا بیا زه په دې دا غني ما یو د بل نه کم دي نه مټه بیا خخ کاری ستي وسی لکه هغه زم په خورو لا غډیر مدینه کا جنا ډیر خښتا ما خو دا د کاغذاري لغه دې وسی په ټیم غلط کړی دي نه غلط باندې کار آسان کیږي دا څه شی نشته چې ما چې زه وینم نو بس هغه زه جوړوم خو بیا ځان تقدم نه نه دا غي نه نقل کوم هغه زما په ذهن کې بسی خاورا چې دا نو موږ سره دلته کې خو د خړغړ دا انو شبلوړي دا بهر مټه چې نه غي نه راړو ا مټه چې ارده کې دا غي نه راړو انا هغه کیدو بس مټه پرته یې نه بیا هغه نه کپڑا دا سواخه ما خدل دې تل نه تاو کو او د پاسه په دغه وک بس بیا جوړ کو اسانه طریقې سره جوړیږي مال را خدای راک کنی نشته د ثبوت په بت خانه کې د هزار بل رحمت او قدرت طرف نه ملاو دي دا خو قدرت دي نو استاسته نو شاګردسته کومه ته مې هم ویلي دی هغه ته مې هم دا ویلي کلچر والا تا چې زما فن چې کم دی نو دا تاسو په مخ کې کوي کې دې شو چلیږي نو تاسو با پیدا شي یا زما با پیدا شي نو دا تاسو ولید په خپل چې دا زه دې کې غوالا ا دې غوالا ز کار مال کوم ا دې غوا د کار په وجه باندې دا خپل پن پکې کوم کنه او ما ته هغه دا نه وای چې ګنې دا تاسو کې یا بیکاره یا څه ځکه چې دا پن زما داسې دی چې دې باندې وخت نه لګي دغه بچا خان جوړ کړی دی او دا قاضی اعظم هم جوړ کړو پکې علامه اقبال هم جوړ کړو او